السلام علیکم. په دې ویډیو کې زه غواړم تاسو ته د طاقت یا توان تعریف او قوانین وړاندې کړم. لکه څنګه موږ تاسو چې په ابتدایي ریاضیاتو کې د ضرب تعریف لوستی یو چې د څو اعدادو د جمع لاندې طریقې ته ضرب وایي. یعنی مثال که چیرې مثال څو اعداد ولرو د هر اعداد قیمت وي A، نو A جمع A جمع A منګه لیکلی شو 3 ضرب A. دا ځکه چې دا اوږده طریقه د جمع موږ په لنډه طریقه لیکلی شو، ځکه وایي د څو مساوي اعدادو د جمع لاندې طریقې ته ضرب وایي. په همدغه شکل باندې د طاقت یا توان او قوانین، نو دا د ضرب شو، دا د ضرب تعریف شو. د طاقت که چیرې په همدغه شکل باندې د څو مساوي اعدادو ضرب ولرو، لکه مثال A ضرب د A ضرب د A ضرب A ولرو، دا هم یو لنډه طریقه لري چې هغه داسې ده چې د دې په ځای باندې چې 4 A ولیکو، ځکه هغه خو د جمع لنډه طریقه راځي. 4 A نه لیکو، لیکن A په طاقت د 4 لیکل کیږي. اوس داسې دا 4 له کومه کیږي، دا وروسته زه تاسو ته تشریح کوم، لیکن صرف د تعریف لپاره دومره کفایت کوي چې ووایو چې د څو مساوي اعدادو د ضرب لنډه طریقه د توان په لیکلو باندې کیږي. او قوانین چې دي داسې دي. لومړی قانون، کله چې موږ دوه اعداد ولرو دواړه د طاقت په شکل لیکل شوي په داسې ډول باندې چې قاعده A وي، طاقت د یو عدد M وي، او ضرب شوی وي په یو بل عدد کې چې قاعده A وي او طاقت N وي. M او N مختلف اعداد وي، A قاعده مساوي وي. د دې جواب داسې لیکل کیږي چې له قاعدو نه یوه قاعده نیول کیږي او طاقتونه سره جمع کیږي. اوس به د هر قانون باره کې به زه داسې یو لنډه راهنمایي په شکل د عدد یو مثال وړاندې کوم، د دې لپاره چې د دې معلومات وشي چې دا ولې طاقتونه په دې حالت کې جمع کیږي. نو که چیرې موږ غواړو پوه شو چې دا طاقتونه ولې جمع کیږي، موږ یو مثال وړاندې کولی شو. که چیرې مثال ولرو چې A په طاقت د 3 غواړو ضرب کو په A په طاقت د 2 کې، اوس موږ نه پوهیږو چې A په طاقت د څو کیږي، دا ځکه قانون باندې د قانون ثبوت تقریبا په دې مثال کې غواړو وړاندې کو. لیکن په دې باندې پوهیږو چې که چیرې موږ A ضرب A ضرب A د تعریف په اساس باندې دا موږ لیکلی شو چې A په طاقت د 3 او A ضرب A موږ لیکلی شو چې A په طاقت د 2. نو که چیرې موږ دا له دې سره ضرب کو، دا به شي A په طاقت د 3 ضرب A په طاقت د 2 ښي طرفونه، A په طاقت د 3 ضرب A په طاقت د 2. نو که چیرې ښي طرفونه ضربو نو چپ طرفونه هم باید ضرب کو. دا درې واړه باید راواخلو، مساوي کیږي له A ضرب A ضرب A سره، بیا ضرب دی A ضرب A سره، A ضرب د A سره. اوس که چیرې دې ته متوجه شو، موږ د تعریف په اساس باندې موږ لیکلی شو چې دا A په طاقت د 5 ده. موږ ګوره دلته دا طاقتونه مستقیم جمع نه کړل، دلته هم ګوره دا چپ طرفونه ضرب کړل، لیکن طاقت 5 راکه. نو له دې نه موږ داسې نتیجه اخلو چې A په طاقت د 3 ضرب A په طاقت د 2، دا 5 له کومه شو؟ دا 5 اصل کې A په طاقت د 3 جمع 2 ده، 5. نو دا د اول قانون تقریبا ثبوت یې وبوله یا ډیمونستریشن. دوهم قانون د طاقت څه ده؟ هغه دا ده چې که چیرې موږ A په طاقت د M ولرو تقسیم پر A په طاقت د N، په داسې حالت کې څه کیږي؟ په داسې حالت کې موږ له قاعدو نه یوه قاعده نیسو، طاقتونه یې منفي کوو. A په طاقت د M منفي N.
اوس دا به څنګه قابل قبول وي یا به دا څنګه منل کیږي. د دې لپاره هم همدا په همدې ډول یو مثال وړاندې کوو. که چیرې ولرو چې A په طاقت دی 5 مثال تقسیم پر A په طاقت دی 3، نو موږ نه پوهیږو چې دا A په طاقت دی څه کیږي. وبښئ دلته چې ما کله ولیکل چې A په طاقت دی 3 ضرب A په طاقت دی 2 مساوي کیږي له A په طاقت دی 2 سره، دغه 2 چې دا موږ پیدا کړل چې اخر کې شو A په طاقت دی 5. اوس که چیرې A په طاقت دی 5 پر A په طاقت دی 3 ولرو، که چیرې په دې باندې هم پوه نشو چې دا A په طاقت دی 2 کیږي، ځکه قانون تر اوسه پورې موږ ته ثبوت شوی نه دی یا موږ نه وینو داسې مستقیم، نو دا داسې لیکلی شو چې دا A په طاقت دی 5 خو A په طاقت دی 5 خو خپله دا A ضرب A ضرب A ضرب A ضرب A، او A په طاقت دی 3 چې دا هغه د A ضرب A ضرب A. اوس که متوجه شو منګه که چیرې وغواړو چې دا طرف لاسته راوړو، نو A په طاقت دی 5 تقسیم پر A په طاقت دی 3 لیکو. نو که چیرې دا چپ طرفونه د معادلې منګه د تقسیم په حالت کې لیکلی شو، نو طبیعي خبره ده چې ښی طرف د معادلې هم د تقسیم په حالت لیکلی شو. A ضرب A ضرب A. اوس ګوره د ضرب په حالت کې د مساوي اعداد دي، نو پاس له لاندې سره خلاصیږي هر څو چې ولرو. پاتې شو A ضرب د A چې مساوي کیږي له A مربع سره. اوس دا مربع له کومه شو؟ دا دوه په حقیقت کې که مو پام وي دا د 5 او د 3 فرق ده. نو د دې لپاره A په طاقت د 5 پر A مکعب مساوي کیږي له A په طاقت د 5 منفي 3 مساوي کیږي A مربع. نو دا سوالیه علامه شوله مربع یا 2. یو بل قانون د دې طاقت چې هغه په دې شکل داسې که چیرې موږ ولرو A په طاقت د M کل په طاقت د N دا مساوي کیږي له A په طاقت د M ضرب N. دا به څنګه ګورو؟ راځئ داسې یو مثال وړاندې کړو بیا چې که چیرې A په طاقت د 3 ولرو او کل په طاقت د 2 وي. دا د قانون په اساس باندې په یو صورت باندې داسې لیکلی سو چې A په طاقت د 3 ضرب د A په طاقت د 3، ځکه چې A په طاقت د 3 دوه وارې په خپل نفس کې ضرب شوی ده. اوس موږ هغه خپل تیر قانون ورته په کار اچولی سو چې له قاعدو نه یوه قاعده ونیسو، طاقتونه 3 جمع 3 کو، دا به مساوي سي له A په طاقت د 6 سره. لیکن دا 6 ته که چیرې وګورو، 6 اصل کې هم د 3 مجموعه ده او هم د 2 او د 3 ضرب ده. نو داسې هم دا لاسته راوړی شو چې A مکعب کل مربع مساوي کیږي له A په طاقت د 3 ضرب د 2 چې مساوي کیږي له A په طاقت د 6 سره. دا بل قانون شو. اوس یو بل قانون د دې طاقت هغه په داسې شکل ده چې که چیرې ولرو چې یو پر A په طاقت د N مساوي کیږي له A په طاقت د منفي N سره. د دې قانون د ښودلو لپاره موږ هم یو مثال وړاندې کوو چې که چیرې ولرو چې یو په طاقت د A په طاقت د 3 دا له A په طاقت د څه شي سره مساوي کیږي. نو موږ د تقسیم د قانون په اساس باندې موږ اول د یو په ځای باندې همیشه موږ A په طاقت د 0 لیکلی شو، ځکه هر عدد په طاقت د 0 مساوي کیږي له 1 سره پر A په طاقت د 3. اوس موږ د تقسیم عملیه په کار اچو چې له قاعدو نه یوه قاعده ونیسو، صورتونه د صورت له طاقت نه مخرج طاقت منفي کو 0 منفي 3، نو دا به شي A په طاقت د منفي 3. نو دا هم وښودل شو چې دا مساوي کیږي له A په طاقت د منفي 3 سره. یو څو علامې چې زه غواړم، یو څو عملیې په
طاقت کې چې زه غواړم مهمې دي او د تاسو باید په یاد پاتې وي. همیشه یو عدد په طاقت د 0 همیشه 1 کیږي. یو عدد په طاقت د 1 همیشه خپل عدد کیږي. ګوره چې 0 او 1 په طاقت کې وي داسې نتیجه یې دا راځي. اوس که چیرې 0 په طاقت د یو عدد کې همیشه 0 راځي، لیکن 0 1 که چیرې په طاقت د یو عدد کې همیشه 1 راځي. دغه څلورو عملیو ته باید همیشه متوجه وي، ځکه چې خصوصا په داسې مرحله کې چې نوی له طاقت سره سړی اشنا کیږي دا کنفیوژن اکثره وخت واقع کیږي. مننه.